درنودونکو سلام د شپې د لس بجو خبرونو ته خراغ لاسنن یک شمه د 1400 هجری مریض کال د مرګومې د میاشتې ولسمو د 2013 زیږدیز کال د جنوري د میاشتې ومنیټه ده په سر کې دا مهم خبرونو سره پر پاکستان د واشنگټن د مرستو د پریکېدو په تړاو د رنپال طرحې د امریکا د ولسمشر کلی د افغانستان د ملي محاذ د وروستۍ څرګندونو په اړه د ولسمشرې ماڼۍ غبرګون د سوریې په جګړه کې د فاطمین لښکر اړوند د 2000 افغانان وژل کېدل او د 8000 نورو ټپي کېدل پاکو اوبو ته د هېواد د نهو ولایتونو د اوسېدونکو د نه لاسرسي په اړه اندېښنې او د ناروغۍ په توګه د ډیجیټلي لوبو د رسمیت پیژندنې په اړه د روغتیا د نړیوال سازمان پریکړه دا هم بشپړ خبرونه د امریکا ولسمشر پر اسلام آباد د واشنگټن د مرستو د پرې کېدو په اړه د سناتور رن پال طرحې هرکلی وکړ د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ په خپل ټویټر باندې ویلي چې پر پاکستان د مرستو بندول ښه کار دی له بل لوري د یاد هېواد سناتور ویلي چې امریکا باید د مالي مرستو د پرې کېدو تر څنګ پر پاکستان لا ډېر فشار راوړي وروسته تر دې چې له پاکستان سره د امریکا 900 میلیونه ډالر مرستې وځنډول شي اوس سناتور رنډ پال پریکړه کړې چې له پاکستان سره د ټولو مرستو د پرې کېدو طرحه کانګرس ته وړاندې کړي په راتلونکو ورځو کې سنا ته یوه لایحه وړاندې کوم چې پکې به له پاکستان سره د مرستو د پریکون وړاندیزونه وي پاکستان نور د امریکې د مرستو لایق نه دی او په بدل کې خداده چې د دې پیسو ډېره برخه په امریکې کې پر بېغبناو ولګول شي هر کال به امریکا په پوځي برخ کې 1 میلیارد ډالر او له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخ کې 900 میلیونه ډالر پاکستان ته ورکول او اوس د امریکا ولسمشر هم د دې امریکایي سناتور د طرحې هرکلی کړی دی له پاکستان سره د مرستو د پریکون له لایحې ملاتړ کوم له پاکستان سره د مرستو پای ته رسیدل یو ښه فکر دی اوس د مشرانو جرګې او شمېر غړو هم د دې حرکت هرکلی کړی او وایي چې باید د اسلام آباد پر ضد نور عملي اقدامات هم وشي موږ دا وایو که چیرې امریکا په واقعیت کې پر دا خپله خبره باندې ولاړې لکه څنګه چې د نوې ستراتیژي د اعلان تر اوسه پورې دوی خپل موقف نیولی دی نور دې په دا خپل موقف ټینګ سي ای تاثیرات نشان دهنده از این است که حکومت پاکستان در دنیا افشا شد که با عنوان بانی و مادر تروریسم و مادر تروریسم قد علم میکنه بل خو د بهرنیو چارو وزارت بیا امریکا نه غوښتنه کوي چې پر پاکستان د نور هم فشارونه ډیر کړي څو د ترهګرو ډلو له ملاتړه لاس په سر شي فشارهای ایالات متحده امریکا داره عملی میشه و قطعا این تاثیرگذار هست شما میدونین که پاکستان تازه برای مبارزه با شبکه حقانی که یکی از گروه های تروریستی منطقه هست اقداماتی را روی دست گرفته و د 2013 کال پیل څخه پر پاکستان د امریکا فشارونه ډیر شوي دي او د پاکستان په اړه د ډونالډ ټرمپ وروستی ټویټ چې د 3 میلیارد ډالرو په اړه یې کړی و د افغان حکومت له هرکلي سره مخ شوی دی خو پاکستان بیا په غوسه دی ولسمشرۍ ماڼۍ د ملي محاذ ګوند د مشر د وروستۍ څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې د طالبانو ترهګرو ډلو مشران نور په افغانستان کې نه بلکې په پاکستان کې اوسېږي د ملي محاذ مشر ویلي و چې په اوس وخت کې د طالبانو یو شمېر مشران په هېواد کې دي او حکومت باید له دې موقع څخه ګټه پورته کړي او د سولې خبرو ته د کښېنوي د ملي محاذ ګوند د مشر غبرګون پرونکې خبرې د ملي محاذ ګوند رئیس سید حامد ګیلانی پرون په کابل کې په یوه ناسته کې وویل د طالبانو ځینې غړي اوس مهال په هېواد کې ژوند کوي او حکومت باید له فرصت څخه ګټه واخلي او طالبان د سولې خبرو اترو ته حاضر کړي زور نه رسیږي پلمې کوي اکثریت د مشاورتابه د طالبانو اوس وطن کې دي خپل په طالبانو هم غږ کوم چې وطن دې دی اوس ولسمشرۍ ماڼۍ دغه خبرې رد کړي دي او وایي چې د طالبانو مشران او نورې ترهګرې ډلې په پاکستان کې دي او په دې هېواد کې امن پټن ځایونه لري د ولسمشر د ویان دفتر سرپرست ټینګار کوي چې باید ښاغلی ګیلانی خپلو خبرو ته پام وکړي د کورنیو چارو وزارت هم په دې اړه غبرګون ښودلی او وایي چې دغه ادعا باید وڅېړل شي بحثی را که مطرح کردن کاملا بی اساس هست جناب گیلانی صاحب فراموش کرده که اسامه بن لادن در خاک پاکستان کشته شد ملا منصور در خاک پاکستان کشته شد
و ده ها رهبری کسایی که در رأس رهبری طالبا و ترورستا بودن خاک پاکستان کشته شد. نو که چیر زمان زین مشران دس ادعاوی کهی نو باید اسناد وړاندې کی دوی باید اسناد وړاندې کی خپل کومه ادعا چې کړی هغه باید ثابت کړي. د ملي محاذ ګوند رئیس په داسې حال کې ویلي دي چې د طالبانو ځینې مشران اوس مهال په هیواد کې دي چې مخکې له دې د قندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق هم ویلي و چې د طالبانو مشر ملا هبت الله اخندزاده له یوې میاشتې راهیسې په هلمند کې اوسېده او وروسته بیا بیرته پاکستان ته ولاړ. د سوری په جګړه کې 2000 افغانان وژل شوي دي. دا فاطمین ډلې یو مسؤول له ایراني رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې تر اوسه د سوری په جګړه کې 8000 افغانان ټپین شوي هم دي. د یادې موضوع په غبرګون کې ولسمشرې ماڼۍ نیابتي جګړو ته د افغانانو پر لیږلو نیوکه کړې ده. د فاطمین لښکر یو مسؤول ایراني رسنیو ته ویلي چې په سوریه کې په نښته کې افغانان هم وو چې تر اوسه یې 2000 تنه وژل شوي او 8000 نور ټپیان دي. په دې لښکر کې 2000 تنه شهیدان شوي او 8000 ټپیان شوي چې ځانونه یې له اسلام څخه زر کړي دي، خو لکه څنګه چې دوی قرباني ورکړي داسې ورته پاملرنه نه ده شوي. ولس مشرۍ ماڼۍ وایي چې دوی د افغان وګړو د وینو د تویدلو پر خلاف دي او نښه یې افغانان د نورو په خاطر وینې تویې کړي. ما مخالفت خود با هر نوع جنگ نیابتی در افغانستان بارها اعلام کردیم و همین گونه مخالفت خود با جنگ نیابتی در کشورهای دیگه هم به صراحت اعلام کردیم. نباید خون فرزندان وطن برای اهداف بیگانگان در کشورهای دیگه ریخته شود. د نړیوالو چارو شنونکو بیا ټینګار کوي چې د ایران له لورې نښتې ته د افغان وګړو استول د ټولو نړیوالو قوانینو پر خلاف کړنه ده. انکار دولت ایران کې یک تعداد جوانای افغانه جنگ در سوریه اینا میګمارن و اونجا اینا میجنګن اینا که خلاف قوانین بین المللی است. د ملي شورا ځینې غړي وایي چې ایران نه ښایي د افغان وګړو احساسات د ځان په ګټه وکاروي. باید در اینجا دولت اقدامات جدی خود داشته باشه، یا از طریق دیپلماتیک یا از طریق وزارت مهاجرین که مهاجرین ما در اونجا هستن بر از اونا توصیه شوه اگر شما برادر جنگ میکنین میخواین جهاد کنین جهاد در افغانستان از بین با داعش در افغانستان بجنگید. اینمی هست که افغانستان هم آهسته آهسته به جنگ های نیابتی کشورهای دیگه داخل خواهد کرد که آینده خوبی برای ما نخواهد داشت. ما امیدواریم که هیچ افغانی، چون ما امیال در آتش بدبختی میسوزیم، دوست نداریم در کشور دیگه هم بریم آتش به پاک بکنیم و بدبختی بسوزیم. فاطمین هغه ډله ده چې د ایران سپاه پاسداران ملاتړ کوي او د افغانستان له شیعهګانو جوړه ده او د دوی د مذهبي احساساتو او ځینو مجبوریتونو له امله عراق او سوریه ته استول شوي دي او کورنیو ته یې په ایران کې د استوګنې امتیاز په پام کې نیول شوی دی. یو شمیر سیاسي شنونکي وایي په ولسي جرګه کې ستننګونې د هېواد د اساسي قانون خلاف دي او د ولسي جرګې غړي اساسي قانون ته د درناوي پر ځای د سیاسي اړو دوړ په فکر کې دي. په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو شمیر غړي هم په ولسي جرګه کې د ننګونو شتون د اندېښنې وړ بولي. د افغانستان د اساسي قانون یو اتیمه ماده ملي شورا په دې ډول تعریفوي: د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت ملي شورا د ستر تقنیني ارګان په توګه د خلکو د ارادې ښکارندویه ده او د ټول ملت نمایندګي کوي. خو د ولسي جرګې غړو ترمنځ وروستۍ لانجې د ښودنه کوي چې اساسي قانون د یاد جرګې د کار معیار نه دی. او که بیا زور آزمایی کی زور معلوم ده په افغانستان که لاس خلاص توره آزاده و اگر ملا مرم بار دیگه ده اینجا بیای تو را می نیسی یک خانم ده پاچه های سوته زده از کشور می کشه ولی مرا به اینوان یک مرد نمقابلش استاد خواد بودم. خب پخته نداده چای ولیسی جرگه لخبل اصلی دنده شاعت پاتیده بل جز نفاق افغانی در بین مردم افغانستان و پارچه شدن افغانستان پیامد دیگه نداره و نمیتونه داشته باشه. این سیاست زدگی ها سبب میشه که گروه ها به گروه های کوچکتر تجزیه شود. با ولسی جرگه کش تا وضعیت اندیخنی را پراولیدی. یک بار میگیرن از قهرمان ملی، یک بار میگیرن از تذکره الکترونیکی، یک بار میگیرن از نژاد قوم زبان لسان. این شکننده است در مقطع زمانی که ما هستیم. در مقابل اینا به یک سلسله مشکلات داخل پارلمانی میپردازند که ملت را بیشتر ناامید میسازند. ملت افغانستان از نمایندگان خودشان تقاضا داره که در اونجا باید منافع ملت و حاکمیت مردم را اینا بیشتر در نظر بگیره. خودت بایم زل دهی چه سه کال دی ولسی جرگی و شمیرغری پا خپل منزنه یو لانجو باختی. خود شنونکو پا باور تر دی ورانده هم دی برخنهی پیجند پانو پاره لانجی او پر یو بل دی ولسی جرگی غرو دی فساد تول لگولو یا دی جرگی لخپل اصلی دنده پا شکرده ده.
که ولسی جرگه د نفوسو د ثبت قانون د تعدیل پړه د ولسمشر فرمان سره غیر قانوني چلند کوي نو لدی ورسته به په ملي شورا کې قانون جوړ نسی د مشان جرګي مشروعي یو شمیر کسان د برېښنې پیژند پاڼو د ویش د تحریم په هڅه کې دي. تیره ورځ په ولسي جرګه کې په برېښنایي تذکرو کې د افغان کلمې پر سر لانجو بالاخره د مشرانو جرګې غړي هم په غوسه کړل. د مشرانو جرګې غړي په دې باور دي چې د نفوسو د ثبت قانون د تعدیل په اړه د ولسمشر غني تقنیني فرمان د هیواد د اساسي قانون پر بنسټ وروستی شوی دی او باید د برېښنایي تذکرو د ویش پروسه پیل شي. مسئله حل شده، تقاضای ما ایست دامن زدن به این مسئله به نفع مردم افغانستان نیست. نور دی رئیس جمهور لاس په کار سی، عاجل دی تذکره واخلی چه نور خلقو تا دروازه خلاصه سی او خپل تذکره ترلاسه کی. در افغانستان د طبیعت اخیستل ډیری مثبت ګټې لري. وحیات اداری تاسو ما خواهشته چه رئیس جمهور او شورای امنیت رئیس اجرایت دا په کلکه ووایي چې دغه خلک تو په تصویر کې اچولی د درې کسې په خوله یا شمیر نور ټینګار کوي چې دغه ستونزه باید د خبرو اترو له لارې حل شي. مسئله تذکرې برقی قانونی حل شده و حل شوه و د فضای تفاهم و خدا نکنه که به بحران بره. این بحث ختم شده از لحاظ قانونی، از مجاری قانونی. دیگه بالای از این بحث صورت نگیره، این کار حکومت است که توضیح میکنه، توضیح نمیکنه، کاری از او. د مشرانو جرګې دغه غړي وایي چې په ولسي جرګه کې باید ځینې محدود کسان د برېښنایي تذکرو پر وړاندې خنډ نشي. باید دغه سي مشکلاتونو سونو زود لکه څنګه کم سناتورانو صاحبانو چې ول د درونه پورو په خبرو باندې ټول افغانستان د چیلنج مشکلاتو سونو سره مخامخ کی. د مشرانو جرګې دویم مرستیال په دې موضوع کې د بهرنیو کړیو د لاسوهنی خبره کوي. بهرنی لاسونه کار کوي چې تر څو موږ الکترونیکي تذکیرې ولرو او شفاف انتخابات ولرو. د مشرانو جرګې رئیس خبرداری ورکوي که چیرې ولسي جرګه د نفوسو د ثبت قانون د تعدیل په اړه د ولسمشر غني د فرمان په اړه ناقانونه چلند وکړي نور به په ملي شورا کې قانون جوړونه ترسره نشي. که احیانا ولسي جرګه غیر قانوني عمل ترسره کړي او د غیر قانوني پیشنهادونو ته توجه وکړي نو موږ به دلته د مسیر قطع کړو. د دوی قوانین به هیڅکله ځان سره وانخلو. د مشرانو جرګې غړي د ملي یووالي حکومت مشران هم په هیواد کې د برېښنایي تذکرو د ویش په اړه د سیاسي هوډ په نشتوالي تورنوي او وایي باید د برېښنایي تذکرو د ویش پروسه ونه ځنډول شي. او اوس هم ځو د هیواد شمال ته. د اسلامي جمعیت ګوند د اجرایه مشر او د بلخ پخوانی ولي عطا محمد نور خبرداری ورکوي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د غړو په اړه له بیا کتنې پرته ورته د ولسمشرۍ راتلونکي ټاکنې د منلو وړ نه دي. ښاغلی نور خبرداری ورکوي چې د یاد کمیسیون د اوسنۍ غړو په شتون کې به راتلونکي ټاکنې له 2014 کال څخه هم بدې وي. د بلخ پخوانی والی عطا محمد نور خبرداری ورکوي چې د سیاسي ګوندونو له مشارکت او مشورې پرته نړیواله ټولنه او مدني ټولنې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د کمشنرانو د غوره کولو لپاره د ولسمشرۍ راتلونکي ټاکنې د منلو وړ نه دي او دغه ټاکنې به د ولسمشرۍ د تیرو ټاکنو په پرتله له ننګونو ډکې وي. بدون شراکت اینا تشکیل و ایجاد هر نوع کمیسیون توسط کسایی که در رأس هرم قدرت قرار دارن ای قابل قبول نیست و یک کمیسیون متقلب و یک انتخابات گندیده تر نسبت به 2014 خواهد برگزار شد. خاغلی نور په دولتي لوړپوړو څوکیو کې د شایسته سالارۍ پر نشتوالي هم نیوکه کوي او وایي د ملي یووالي حکومت مشران په کلیدي ادارو کې د شایسته کسانو د ټاکنو لپاره هیڅ ډول پروګرام نه لري. شایسته سالاری امین است که وزیر محترم مخابرات بی سواد بودن خود در سطح کشور و در برابر همه ملت به نمایش گذاشت. این چه شایسته سالاری است که چون کسایی شما میارین یک دفعه خبر میشین که فلان وزیریتان اسنادش تقلب است، یک دفعه خبر میشین که فلان وزیریتان بی سواد است، یک دفعه خبر میشین که فلان وزیریتان کاملا بیکاره است. د بلخ پخوانی والی د ملي شورا ځینې غړي د حزبونو او شخصیتونو ترمن په تفرقه اچونه تورن کړي او خبرداري ورکوي چې د تفرقه اچونې پر ځای اړتیا ده چې د ملي شورا غړي د افغانستان د قومونو ترمن ملي یووالي او یو موټی کېدو ته پام وکړي. شورای ملي که فشرده ای از ملت افغانستان است، اینا در جهت وحدت ملی و ملت سازی باید کار بکنن. اینا در جهت همدلی و ایجاد فضای صمیمانه باید کار بکنند. اما آنقدر یا کوچک هستند، کوچک فکر میکنند، یک تعدادی بزرگا در پارلمان، در شورای ملی هم فقط تفرقه افکنی میکنند. ولسمشر معنی عطا محمد نور خبرې د نوموړي شخصي لیدلور بولی او نه غواړي په دې اړه له دې ډېر څه ووایي.
په هرات کې د ټاکرو دفتر مسؤلین وایي چې په یاد ولایت کې به د رایه ورکونې د کارتونو بهیر ډېر زر پیل سي. دا یادې ادارې د مسؤلینو په وینا چې د هرات په یو شمېر ولسوالیو کې د امنیت نشتون د دې لامل سوی څو هلته د ټاکنو لپاره شرایط برابر نه سي. له بل لوري د هرات د ولایتي شورا یو شمېر غړي او مدني فعالین وایي تر هغه چې د ټاکنو په وړاندې سیاسي ننګونې او امنیتي ګواښونه له منځه ولاړ نه سي نو رڼې ټاکنې به ترسره نه سي. په هرات کې ټاکنو کمیسیون مسؤلین وایي چې ډېر ژر به دا کارتونه ویشچار پیل شي. دوی له مدني فعالانو سره په ناسته کې ویلي دي چې د امنیتي ستونزو له امله په ځینو ولسوالیو کې د رایې ورکړې د مرکزونو برخلیک نه دی روښانه. و بعد از اینکه واجدین شرایط مشخص شد توسط نموست کار کې رو تذکره چسبانده میشه به یک مرکز رایدهی مشخص و را ارتباط میتن و همچنان فهرست هم از روی ازمو گرفته میشه جرمه. مدنی فعالان او د ولایتي شورا غړي ټاکنیزې روڼتیا ته هیله من نه دي او وایي تر هغه چې سیاسي ستونزې حل نه شي او دولت هم د نامنۍ د مارکېدو په خاطر برنامه ونه لري رڼې ټاکنې ناشونې دي. قوت هرچند که کمیسیون آمادگی خود برای برگزاری انتخابات داشته باشه تا زمانی که حل مشکل سیاسی انتخابات روی دست گرفته نشه ما نمیتونیم انتخابات درست و اصولی در کشور برگزاریم. اولا که ناامنیه که مانع یک انتخابات شفاف، باید یک بودجه اختصاصی به خاطر تامین امنیت سر تا سر جغرافیای افغانستان گذاشته شه. دلته بیا خزی هم در غلوی اندیښمنې کړي او وایي چې میرمنې باید په کمیسیون او د رایه ورکړې په پروسه کې ونډه ولري. در رابطه به زنها تقاضای ما بری میره که شعور سیاسی زنها بیشتر بالا رفته و اونا بیشتر آگاهی بری پیدا کردن که از حقوق اساسی برخوردار هستن و حقشان است، حق مسلمشان است که به پای صندوقای رای برن و یا رئیس جمهور خدا و یا نماینده منتخب خدا انشالله انتخاب بکنن. په پام کې د ولسي جرګې او ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې د راتلونکي کال د چنګاښ په میاشت کې وشي خو سیاسي وضعیت او ستونزو دا پروسه یو ډول مبهم لوري ته بیولې. اوس هم د هیواد له لویدیځ څخه ځو ختیځ ته. په کونړ کې د افغان ګډو ځواکونو د ایشیانو ترمنځ په نښته کې 15 د ایشیانو وژل سوي او 22 نورې ټپیان دي. د کونړ د سیمه ییزو چارواکو په وینا دغه نښته د افغان ګډو ځواکونو پر امنیتي پوستو د ایشیانو له ډلهییز برید وروسته رامنځته سوې ده. د سرچینې د معلومات پر بنسټ د دواړو لورو ترمنځ په نښتو کې 3 افغان سرتیري هم وژل سوي او 14 تنه نورې ټپیان سوي دي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو وزارت وایي له پاکستان څخه به د افغان کډوالو په شړلو سره افغانستان له ناورین سره مخ سي، ځکه چې افغان حکومت یادې موضوع ته د لاسرسي وړتیا نه لري. د خبرې وروسته له هغې څرګندېږي چې اسلام آباد ته د واشنګټن لخوا د فشارونو په زیاتوالي سره پاکستان افغان کډوالو ته یوه میاشت وخت ورکړی څو له هغې وعده ووځي. هغه کډوال چې په تېرو کلونو کې له پاکستان څخه هیواد ته راستانه شوي دي دلته په ننګرهار کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. اوس یې ډېری کورونه نه لري او ځینې نور بیا د فقر او بچو له نامعلوم برخلیک څخه سر ټکوي. 2016 کې راغلي و غرق او پرک او تباه شو. 15 لکه کور په کور هم خرڅ کړو، راغلي دي کور کې کرایي پراته وو. بلاک هم څوک تپوس کوي چې څنګه راغلی استئ څنګه نه راغلی استئ. دا پرچم جب کړی اکاته پورته منډې وو. اوس د امریکا تر سیاسي فشار وروسته پاکستان بیا افغانستان له خوا ګوتې نیولی او 1,400,000 نورو کډوالو پاکستان ورته ویلي چې باید له دې هیواد څخه ووځي. او سیاسي شنونکي وایي چې په یوه میاشت کې د دوی راوتل ناشونی کار دی او دا چهار ماه د مهاجرت له ټولو نړیوالو قوانینو سره په ټکر کې دی. یا مسیر ترانزیت را مسدود میکنند یا مهاجرین را میگن که شما مهلت دارین دایی مدت باید برین به افغانستان برگردین و متاسفانه فصل زمستان این ابزار فشار را یک مقداری پررنگتر میکنه. د کډوالو وزارت هم وایي چې د کډوالو په زور ویستل به ناورین رامنځته کړي او دوی کوښښ کوي چې دا ستونزه حل شي. ما میخواهیم که گفتگوی بیشتر داشته باشیم، هم از مجاری دیپلماتیک و هم از طریق سازمان های بین المللی با پاکستان تا اونا را قناعت بدیم. تا زمانی که وضعیت در داخل افغانستان به صورت کل بهتر نمیشه اونا در اونجا زندگی بکنن. ځینې په دې نظر دی چې حکومت د پاکستان د کډوالو له امله پر دوه مخې لوبه تورن کړي چې نور هیوادونه هم افغان کډوال و نه ربړوي. این فشارها ادامه پیدا بکنه و در پهلوی او از میکانیزم ها و اعمال فشارهای بیشتر برای وادار کردن پاکستان جهت ختم سیاست دوگانهشان در بحث مبارزه با تروریسم اقدام شوه. دا لومړی ځل نه دی چې پاکستان له کډوالو سره داسې زیاتی کوي، بلکې تر دې مخکې هم د دې ستونزو له امله اړیکې ترینګلې شوې او پاکستان پر افغان کډوالو ځینې بندیزونه هم لګولي وو. او د هیواد د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په یاد وزارت کې به د سمون او روڼتیا د رامنځته کولو په موخه د فساد په وړاندې د مبارزې له بنسټونو سره همکاري وکړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست صلاح الدین رباني د یاد وزارت 43 نویو ګمارل سوو کارکوونکو ته د سندونو د ورکړې پر مهال ټینګار وکړ چې د یاد وزارت په ګمارنو کې باید وړتیا په پام کې ونیول سي.
پر افغان حکومت تل نیوکه شوی چې په دولتي بنسټونو کې د وړتیا اصل ته پام نه کوي. بهرنیو چارو وزارت هم یو له دغو وزارتونو څخه دی. خو دلته د بهرنیو چارو وزارت چارواکي ډاډ ورکوي چې په یاد بنسټ کې د سمون د رامنځته کېدو لپاره د فساد پر ضد مبارزې له بنسټونو سره همکاري کوي. هر ګونه اصلاحاتی کې د وزارت امور خارجه معیاري و قابل قبول باشه، معقول باشه و از نهادهایی که در ارتباط کار میکنن، وزارت امور خارجه حاضر است با همون نهادها به خاطر آوردن اصلاحات همکار باشه و کار کنه. په هم دلر کې د بهرنیو چارو وزارت مسؤلان وایي چې د 1000 کسانو له ډلې 300 کسان تر عملی او نظری ازموینې وروسته ګمارل شوي دي. 43 نفر جوانایی که در نتیجه مرحله دوم امتحان ورودی کامیاب معرفی شدند شایسته ترین محسوب میشن. بلخوا یو شمیر کسانو چې د وزارت لار موندلی په ازموینه کې لرونتیا خوښي څرګندوي. شفافیت در تمام مراحل امتحان رعایت شده و ای خودش نشانگر تعهد رهبری وزارت بر زدودن غبار بدرنگ فساد در این جامعه که متاسفانه امروز اعتماد را سلب کرده است. که با شفافیت و رعایت دست شایسته سالاری و تامین ضوابط در امتحان عدالت را تامین نموده، زمینه تقرر افراد واجد بی وسیله و بی واسطه را فراهم نمودند. په داسې حال کې د بهرنیو چارو وزارت په ګمارنه کې لرونتیا خبره کیږي چې تر دې وړاندې داسې راپورونه خپاره شوي وو چې په یاد وزارت کې ډیری ګمارل شوي کسان په وزیرانو او د ولسي جرګې په غړو پورې تړاو لري. اوس هم ورځو اعلان دمې ته له هغې وروسته اقتصادي خبرونه وړاندې کیږي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراق لاست. د هیواد د نه شمال ختیځ او شمال لویدیځ ولایتونو اوسیدونکي پاک اوبو ته لاسرسی نه لري. د کلیو پراختیا وزیر وایي په اوس وخت کې د هیواد 350 سلنه خلک پاک اوبو ته لاسرسی لري او د هغه دوه کلونو پروژو له پلي کېدو سره به چې د ملګرو ملتونو د وچې صندوق له لوري د ماشومانو لپاره طرحه سوي دي، دا شمیره 93 سلنې ته ورسیږي. د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت او د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو د وچی صندوق ترمنځ نن د 340 میلیونو ډالرو په ارزښت د اوبو رسونې او ښې روغتیا ساتنې په برخه کې د دوه کلنې پروژې د پلي کېدو لپاره یو تړون لاسلیک شو. د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت مسؤلان وایي اوس مهال نه شمال ختیځ او شمال لویدیځ ولایتونه د څښاک اوبو له کموالي سره مخ دي چې د دغو پیسو په لګښت سره به د اوبو رسونې په برخه کې دغه ستونزه حل او 93 سلنه هیوادوال د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی عمومي. په دې حصه کې موږ اوبو ډېرې ستونزې لرو. که داسې مثال ورکمه چې ځینې ولایتونه موږ هلته نشو کولی چې حتی د څاګان وکړو ځکه د اوبو سطحه بېحده زیاته ټیټه ده. په همدې لړ کې د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو د وچی صندوق مسؤلان وایي اوس مهال ډیر ماشومان د څښاک اوبو ته لاسرسی نه لري چې باید دغه ستونزه حل شي. موږ تل د کلو د بیا رغونې او پراختیا وزارت په څیر له مهمو بنسټونو سره مرسته کړې څو په کلیو کې ټولې کورنۍ د څښاک اوبو ته لاسرسی ولري او زموږ د مرستو موخه هم دا ده او له افغان حکومت باید د پراختیایي پروژو د تمویل او د خلکو ژوند د ښه والي لپاره مشخصه بودجه په پام کې ونیسي. په همدې لړ کې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت چارواکي وایي هغه پیسې چې د تمویل کوونکو لخوا یاد وزارت ته ورکول کیږي د پراختیایي پروژو د پلي کېدو سربیره د یاد بنسټ د کارکوونکو او مهندسانو لپاره فني زده کړې هم ورکول کیږي. او په وروستیو 14 کلونو کې د صنایعو د ځانګړې کړنلارې نشتون د دې لامل سوی دی څو د هیواد د صنایعو برخې ته جدي زیان ورسیږي. د افغانستان د کرنو او صنایعي خونې مسؤلین وایي په اوس وخت کې په سلګونو پانګوال د صنایعو په برخه کې له څو کلونو راهیسې د حکومت لخوا د ځانګړې کړنلارې د رامنځته کېدو په تمه دي او که دا کړنلاره جوړه سي نو په راتلونکو څو کلونو کې به د افغانستان اقتصاد هم د پام وړ وده وکړي. په هیواد کې خصوصي برخې ته دا موقع نه ورکړه او د دوی د ستونزو نه حل کېدل هغه څه دي چې تل پرې نیوکې شوي دي. د سوداګرۍ او کانونو خونه وایي په هیواد کې شته وضعیت ته په کتلو سره اړتیا ده څو حکومت د صنایعو په برخه کې د موقع په خاطر اقتصادي لومړیتوبونو ته په کتو سره ځانګړې کړنلاره جوړه کړي. پالیسی ها به شرایط کنونی کشور ساخته شود
اولویت های اقتصادی افغانستان شناسایی شوه با مو اساس اگر ما حرکت بکنیم وضعیت افغانستان در نظر گرفته شوه یقینا که ما میتونیم این مسیر را تغییر بدیم. دا برېښنا ځمکې ورکړه پر ورته بهرنیو توکو د مالی ډیرول پر خام موادو د ګمرکي تعرفې کموالی او د پانګوالو د امنیت ټینګښت هغه موارد دي چې پانګوال د پانګونې په خاطر وړاندیز کوي. د صنایعو ستونزې هیڅکله په جدي توګه نه وي مطرح شوې. د افغانستان صنایع مختلف مشکلات سره مخ دي. اوس هم سره دې چې رئیس جمهور په دغه یولس مواردو کې تاسو ته موږ اشاره وکړه، رئیس جمهور موږ ته پیشنهاد کړی چې هر څومره نور مشکلات لري موږ سره مطرح کړي. دا سوداګری وزارت وای په اوس وخت کې 1500 ډوبل توکو د تولید وړتیا شته او له نورو هیوادونو په ورته توکو ګمرکي تعرفي هم لوړې شوې دي. 1700 قلم کالا هست که ما میتونیم از تکس مالی که امروز داره به 5-6 برابر او افزایش بدیم که او حمایت کننده تولیدات داخلی ما هست، که او کالاهایی است، او اقلامی است که ما پیش بینی کردیم که مواد خامش در افغانستان است، تا ده ها سال دیگه مواد خامش مورد استفاده قرار میگیره و در افغانستان به پخته تبدیل میشه. د صنایعو مسؤلین ادعا کوي چې په اوس وخت کې د پانګونې د موکونه شتون د بېخبنا او کمای پرانیستې پولې او ناقانونه واردات هغه موارد دي چې تولیدي کارخانې له ستونزو سره مخ کړي دي. او مخکې له دې چې یوې لنډې دمې ته ولاړ شو، اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اسعارو د راکړې ورکړې بهیر ته، او له هغې وروسته بهرني خبرونه وړاندې کیږي. له موږ سره اوسئ. بیام خرغلس د روغتیا نړیوال سازمان اعلان کړی چې د ډیجیټل لوبو د روغ دی د ناروغي په توګه په رسمي توګه پیژني. د ریپورټونو پر بنسټ د یاد سازمان چارواکو ویلي چې د ناروغیو د نړیوالې درجه بندۍ په نوي نوملړ کې چې د راتلونکي کال په پسرلي کې بخپور سي دغه ناروغي به پکې شامل وي. د روغتیا نړیوال سازمان د ناروغۍ د طبقه بندۍ د نوي ارزونې مسؤلیت په غاړه لري او د هغې لپاره یې په ټوله نړۍ کې متخصصین ګمارلي دي. د ناروی د پلازمین استاکولم خار په میټرو کې د یوې چاودنې له امله څلور کسان ټپیان سوي دي. د رویټرز خبري سرچینې د معلوماتو پر بنسټ د استاکولم پولیس ویلي چې دغه برید له ترهګرو سره هېڅ اړیکه نه لري. تر اوسه د چاودنې د څرنګوالي په اړه څه نه دي ویل سوي، خو پولیسو یې په اړه څېړنې پیل کړي دي. د سوری پوز په لیبخا ایالت کې د مخالفو ډلو تر ولکې لاندې سیمو د بیرته نیولو په موخه سر پوځي عملیات پیل کړي دي. د ریپورټونو پر بنسټ د سوری پوز وتوانی چې د یاد ایالت څو کلي او د هوایي ډګر تر خپل کنټرول لاندې راولي. عدلی د ایالت د سوری دولت د مخالفو له مهم مرکز څخه دی چې د ولسي پاڅونونو له پیل راهیسې کنټرول له یادې ډلې سره دی.